السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خو د پختو مشهور ټیک ټاک سٹار زیبا ګل څنګه قتل شوه؟ نیلم ګل د زیبا ګل د مرګ په باره کې ټول حقیقت بیان کو. نو ملګرو کو تاسو ځان د دې ټول معلومات نه پورا خبرول غواړئ، نو کو تاسو زمنګ چینل کې نه وي نو زمنګ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بٹن ووهئ چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو ډیر غټ ظلم شوی دی چې د پختو کومه مشهور ټیک ټاک سٹار د زیبا ګل چې دا چا ډیر بے دردی سره قتل کړی دا او چا ور سره ډیر غټ ظلم کړی دی. ملګرو امددی د مر تحقیق چې کوم د پښتو مشهور د ډرامو اکټر دا نیلم ګل خاغی د زیبا ګل د مر ټول حقیقت بیان کړو. زیبا نیلم ګل دا ویلی دی چې زیبا ګل یو په دوبۍ کې یو شیخ سره غلطه ویډیو جوړه کړې وه چې د هغې هغه ویډیو وایرل کېدو په وجه باندې څنګه چې هم د زیبا ګل خاندان پی شوي دي، د هغه وروڼه د هغه پلاران پی شوي دي، نو هغو ورپسې دوبۍ کې راغلی دي او د دوبۍ په شارجه ښار کې ډیره بې دردی سره قتل کړی ده. نو ملګرو ځکه چې دا زموږ د پښتنو لپاره ډیر د غم خبر دی، د غم خبر ځکه دی کو نن سبا تاسو ټیک ټاک کولو کې نو په ټیک ټاک باندې د زیبا ګل ویډیوګانې ډیرې زیاتې ویرل شوي دي او زموږ پښتانه د زیبا ګل ویډیوګانې ډیر په شوق سره ګوري. نو ملګرو دا خوم زموږ لپاره ډیر د غم خبره ده ځکه چې اوس موږ ټیک ټاک استعمالوو، نو په ټیک ټاک کې موږ ښکلې جینې اوس څنګه ګورو؟ بس په ټیک ټاک کې هم دغه ښکلې او مسته او میخه جینې زیبا ګل وا چې هغه هم وپات شوله. ملګرو زما دا معلومات پس تاسو ډیر خوښ شوي وي، د دغه رنګې معلوماتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسی. السلام.